بيشوګان مې رو خورا کیند بيشوګانې او اواز د پلاستیک کور درا خوشي دي اواز ورو ته کور دغه ځابه ویني پلاستیک یو کتو کنه چې پلاستیک څنګه وری بس بیا وسره په دغه شی یو دارې تا دغه بچي ورکوټ هلته کې سه بهر دي څنګه دا یو څه ورا چمین دا وازونه ناته کوي وینې چې دغه زمون دی هغه ورته پپ ما پوره چو دام نه خوري خو وای چې دا بخوري داسې आवाज وکړه مګر ټول را خوشي دي دا یو ګره دا خوشي